نو ملګرو راځو په اکټیویټي سیف سټیټ باندې کار کوو. هغې لپاره تاسو دلته وګورئ، دلته کې ما سره اون کریټ میتھډ ده. تر دې پورې ما سره اون کریټ میتھډ ده، او دې نه پس بیا لاندې زما د اکټیویټي لایف سایکل میتھډز دي. نو د دې نه بهر د ان کریټ میتھډ نه بهر زه راځم دلته څه کار کوم. یو میتھډ ده، هغې ته څه وایي؟ هغې ته وایي چې اون سیف سټیټ، اون سیف انسټنس سټیټ ورته وایي. نو زه به راشم دا به واخلم، سوري ناٹ دا، اون سیف سټیټ انسټنس، دا یو دا میتھډ ده. دې میتھډ کار دا ده چې دا ته سټیټ سیف کوي. کلیر ده؟ دلته کې تاسو ګورئ د دې یو خپل پارامیټر ده چې ورته پاس شوی بنډل بیا آوټ سټیټ ته تاسو کولی شئ. دا بنډل چې دا یو کلاس دی، په دې کې تاسو ډیټا سټور کولی شئ. سمه ده؟ نو زه راځم دلته کې ورته وایم چې فار ایگزامپل زه ورته وایم چې آوټ سټیټ یا زه ورته وایم چې مای ډیټا. صحیح ده؟ دا مای ډیټا مو واخیسته، نو بیا دې کنسټرکټر ده دلته به هم مای ډیټا ور پاس کوي، یعنې دا ما رینیم کوم. بیا تاسو پورې اړه لري تاسو دا رینیم کوئ که نه رینیم کوئ. نو دا مثلا دا شو. اوس راځم دلته څه کار کوم؟ زه غواړم چې ډیټا سټور کړم. چېرته؟ په دې بنډل کې، په دې بنډل ویریبل کې ډیټا سټور کړم. نو دلته تاسو ګورئ ما سره څو ډیټا ده، یو نمبر دی او یو ما سره ټیکس دی. سمه ده؟ یو ما سره ټیکس دی چې کوم ما ته د 18 نه روان دی. نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه چې my data dot put int، ما ته int پکې ورکړه، پټ کا پکې. نو دلته کې تاسو نه دوه څیزونه غواړي، یو تاسو نه ویلیو غواړي او یو تاسو نه څه غواړي، یو تاسو نه دغه کی غواړي، یعنی ټاګ درنه غواړي. زه ورته وایم چې my int data، دا زما څه شو، زما ټاګ شو او کاما دې کې ماته نم واچوه. دا ګوره دا ما سره په د my int data په نوم باندې انټیجر ډیټا، یعنی په نوم باندې ما یو ټاګ واخیسته، بیا یې کې دننه ما دا نمبر واچو. کوم نمبر؟ دا کوم نمبر چې پلس پلس شو، مخکې لاړه مثلا 10 11 12 پورې لاړه، بیا هغې نه پس به دې کې سټور شي. همدغسې زه به راشم ورته وایم چې ټیکسټ واخله. نو ټیکسټ دپاره به زه څه کار کوم چې my data dot put string واخیستی دی. نو put string واخیسته، هغې کې به هم زه واخلم چې my str data، دا ما string data شو. کاما دلته به زه څه شی اچوم؟ دلته به زه یو ویریبل اخلم. هغه ویریبل ما سره شته دلته فی الحال ما سره آی تھنک ویریبل نشته، ما ډایرکټ ډیټا اډ کړې ده. سمه ده؟ نو ډایرکټ چې ډیټا اډ کړې، ډایرکټ دلته کولی شي چې هم ډایرکټ هم واخلې. دلته سپوز راځم دلته ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه 80 dot edit text dot get string. زه وګورم چې 80 نوم یې څه دی 80 او 80 ما سره څه دی 80 ما سره edit text دی، دا مانا string غواړي. سمه ده؟ نو 80 ما سره edit text دی، دا مانا string غواړي. نو زه بلته راشم اول به دې ځای کې ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه، یو string راکړه string. خو تاسو وګورئ دا پرابلم تاسو ته هم راځي. زه به واخلم چې s data یعنی string data، زه به دا واخلم ګلوبل وکړم ځکه بیا ماته وروسته پکارېږي. کنټرول ایکس دا به ګلوبل واخلم، دې ځای کې به زه دا پیسټ کړم او از ایکول ټو دا خالي به واخلم یعنې 0. او هغې نه پس به راشم دلته ورته وایم چې ته ما ته څه کار کوه چې کله ما په دې باندې کلیک کړه نو ته داسې چلو کړه چې دا اس ډیټا ما ته مساوي که څه وکړه، دا به زه کاپي کړم ورته راواخلم، کنټرول ایکس دلته به پیسټ کړم او سیمی کولن، او دلته به زه ورته واخلم چې دلته ماته اس ډیټا واچوه. سمه ده؟ نو اس ډیټا چې کله ما په دې باندې کلیک کوم نو هغه ډیټا به ځي د اس ډیټا ته. صحیح ده؟ اس ډیټا ته به ځي. او زه به اوس دلته راشم ورته وایم چې ما ته 80 نه ما ته اس ډیټا واخله. دا ما سره دواړه ډیټا سیف شو. کلیر ده؟ دا ما سره دا میتد خلاص شو. اوس رینیو چې کله ستا اپ روټیټ شي واپس ریسټور کېږي به څنګه؟ ریسټورینګ دپاره بل میتد دلته کې به تاسو واخلئ چې آن ریسټور به واخلئ. آن ریسټور صحیح ده؟ انسټنس سټیټ. نو آن ریسټور انسټنس سټیټ کې بیا هم هماغه بنډل ټایپ پارامیټر ورته پاس شوی ده چې آن انسټنس سټیټ ورته وایي. نو تاسو داسې کولی شئ چې فار ایگزامپل چینج هم کړئ چې ریسټور مای ډیټا، دلته به هم تاسو بیا هماغه پارامیټر ورته پاس کوئ چې ریسټور مای ډیټا. او دې نه پس به زه راشم لاندې ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه، ما ته یو هغه واخله
int number واخله صحیح ده. نو زه به دلته کې یو دوه variable واخلم کوم چې recovery variables دی هغه به زه واخلم. زه به ورته واخلم چې for example int number recovered number دا یو variable مې واخسته دا به زه is equal to 0 کوم فی الحال او را به شم لاندې ورته به ووایم چې ماته څه کار وکړه چې کله ریسټور کېده نو recovered number چې ده recovered I think R مې غټ اخیستی دی recovered number او R مې غټ اخیستی دی is equal to که څه وکړه restore my data dot get int دا واخله د کوم ځای نه کوم ټاګ چې ما ورکړه ګوره دا my int data ما ورکړه نو دغه ټاګ به زه دلته ورته ولیکم زه به ورته وایم چې my int data دا ټاګ که رونګ وي بیا به کار نه کوي سمه ده او همدغسې به زه ورته اخلم چې ته ماته څه کار کوه دا کوم string چې ده کوم یو ده data اس دې کې هم څه وکړه ماته string راواخله بیرته نو زه به راشم ورته ووایم چې څه وکړه ماته s data is equal to څه وکړه ماته restore my data dot get string او دلته به زه ورته وایم چې ماته څه وکړه د my str data نه راواخله صحیح ده نو دا دغه دوه ټاګ دي چې کوم already ما سیف کړه دا یو او دا بل ټاګ ما سیف کړم اوس ما ډیټا ریکور شوله خو اوس به زه دا به څنګه به بیرته به موف کوم چې شته هغه ویریبل ته فار ایگزامپل زه دې دوه ویریبلز ته به دا څنګه زه بیرته موف کوم دې ته نو هغه به تاسو مرزي ده چې مثلا ډیټا ته کوم ځای ته موف کوئ په کوم اون سٹارټ باندې موف کوئ اون ریزیوم باندې موف کوئ فار ایگزامپل زه په اون ریزیوم موف کوم صحیح ده نو زه بل تراشم څه ورته وایم یما مطلب دا ده که زه دا هغه ډایرکټ رن کما نو ما ډیټا سٹور کړی دا خو شو کیږي باندې تاسو ته ګورئ دا یو پریویو خیم دی ته نو دا وګورئ ملګرو فار ایگزامپل ما ته ولیکه چې ظریف خان او دلته ما د کاونټر برابر ځکه زه دا روټیټ کما دا تاسو وګورئ نو ډیټا زما سٹور ده خو بیرته ریکور شوی نه ده ریکور شوی هم ده صرف شو شوی نه ده اصل کې ما ډیټا سٹور شوی ده ریکور شوی هم ده خو دلته کې صرف شو شوی نه ده هغې دپاره به زه راشم په اون ریزیوم چې وایم کله اپ ریزیوم کېده ته ماته څه کار وکړه ته ماته واخله دا کم نمبر چې ده صحیح ده که نه نمبر دا ماته ایکول ټو که ریسټور نمبر سره ریسټور نمبر ویر از ریسټور نمبر recover number دی restore نه دی صحیح دی نو زه به راشم ته چې نمبر ماته recover number سره دا هغه چې کوم دی variables چې دي دا په وړ کې حرف باندې لیکئ سمه ده ځکه بیا دا دغسې مسلې جوړوي نو زه به راشم بره به کوم چې زما variable ده دا به هم زه small هغه واخلم کریکټر واخلم نو دا بیا مسله نه نو نمبر از equal to recover number کوم مین variable چې ده هغه به یکې به ما کوم نمبر چې ریکور شوی هغه به واچوم او هغې نه پس به همداسې زه ورته واخلم چې فار ایگزامپل نو دا نمبر کوم ځای کې شو شوی دی دا تاسو وګورئ دلته کې په دې بټن باندې اون کلیک دا نمبر به ما اخیستی دی په ټي باندې مې اچولی نو زه به دا کاپي کوم دلته کنټرول سی وکړم را به شم دلته به لاندې پیسټ به کړم صحیح دی دې ځای کې او یا یې دوباره ولیکئ نو مطلب دا دی چې دغه نمبر دوباره ما ته په ټي وي باندې واچوه سمه ده او ورپسې څه کار وکړه ایډیټ ټیکسټ نمبر دی اوس صحیح دی د چې د ای ټي یا ټي وي دا صحیح دی نو دا به زه راواخلم دې ځای نه دا به زه کاپي کوم دومره کاپي او دا به هم دلته لاندې پیسټ کوم ورته او یا یې خپله ولیکئ دوباره صحیح ده نو ټي وي کې ما ته اس ډیټا واخلئ اس ډیټا ته سره شی ده اس ډیټا ته دلته کې تاسو وګورئ په ریکوري باندې تاسو ته شو کړی ده چې یاره تاسو د به ډیټا هغه ځای نه اخلئ ریکور نمبر تاسو شو کړی چې یاره چې کله دا ریسټور کېږي د انسټنټ سټیټ نو تاسو ته به نمبر راخلي نو دا دلته رن کومه آی هوپ چې څه مسله پکې نه وي انسټال شو ملګرو نو زه راځم څه کار کوم دلته کې یو نیم ورکوم فار ایگزامپل به ولیکو چې احمد خان دا مې ورکړ او هغې نه پس به زه راشم دلته به څه کار وکړم دا به هم به رایسمه دلته مسله اوس چېرې زموږ مسله دا ده چې کوم ویریبل د هغه ماته نه شو کېږي دا مسله زه حل کوم زه راځم روټیټ کومه ده نو سټل تاسو وګورئ دا مسله دلته پاتې شو کلیر ده دا مسله دلته پاتې شو ښه مسله دلته دا پیدا شوله یو بله مسله هغه دا ده چې ما سره دا ویریبل نه شو کېږي هغه ځکه نه شو کېږي چې دلته تاسو وګورئ
دلته ما سره په اون سٹارټ باندې هر وخت ما ته څه کار کوي په ټي وي باندې ته اس ډیټا اچي نو چې کله اپ نو انسټالیږي نو یک اس ډیټا خو چې نه پراته خالی نو ځکه دا خالی ټیکس ورچي ټي وي ته خالی ټیکس ورچي نو هغه به موږ ته انویزیبل شي سم ده نو د دې پرابلم سولف کول لپاره چې دلته ما سره زموږ ټیکس ویو ورک شوی دی راځم تاسو ته ګورئ یو شارټ هغه در کومه ډیمو فار ایگزامپل ته راشم که زه چې ته ګورم دا ګوره string data is equal to څه ده که زه دلته ډاټ ډاټ واخلم دا ډیش ډیش مې واخیسته او زه دوباره رن کړم دا نو دلته به دا ډیش ډیش راځي د دې ایم ټي ایریا په ځای باندې ځکه دې کې دا چې کله ریسټارټ کېږي صحیح ده که ریزیوم کېږي نو دغه ډیټا هلته وراچوي دا وګوره تاسو دلته کې دا راغلی مخکې دا خالي و ځکه دا بیخي سپیس دلته نه و نه ښکاره کېده نو که تاسو خیال درته وکړه دلته تاسو خیال وکړه چې کله دا ریزیوم کېږي نو هغه ډیټا ورته پاس کېږي مخکې له دې نه چې ته په دې باندې کلیک کړې مخکې له دې نه چې ته په دې باندې کلیک کړې د دې ځینې ډیټا ورته موو شي سمه ده دا ګوره اوس ډیټا موو شوله نو دا ورته چې څه شی دلته پراته وي هغه ورته موو کوي نو دا موږ سره مخکې څه شی مخکې موږ سره زیرو نو ځکه دا بالکل نه ښکاره کېږي دلته کې نو زه راځم څه کار کوم اوس زه راځم دلته ورته وایم چې یاره ته ماته یو شرط دلته کېږي زه به یو اف کنډیشن دلته درته کېږدم چې یاره ته هر وخت دا ډیټا مه ور پاس کوه ته هغه وخت ډیټا ور پاس کړه فار ایگزامپل زه ورته وایم اف که چېرته څه وکړه s data is equal to show دا خالی و نو بیا څه وکړه بیا یې تېر شه تېنه صحیح ده او else که چېرته داسې نه و او یا به زه ورته وایم چې if not دلته باید زه یو ناټ ورته واچوم if not equal to صحیح ده که نه نو بیا ما ته څه کار وکړه کنټرول ایکس دلته دا پیسټ کړه نو دا ګوره دا ما یو کنډیشن ته واچوم اوس زه راځم دا رن کوم آی هوپ څه مسله نه وي دا زړې سوري دا ګوره دا اوس راغله اف ناټ دلته ما دغه ټاګ ورته واچو یا دا کنډیشن ورته کېښود نو اوس دغه مسله نشته سمه ده او هغې نه پس دا کاونټر هم به رایوسمه ټیکس به کلیک کړمه موو شو دلته خان احمد زه راځم دا روټیټ کومه آی هوپ چې څه مسله نه وي پکې دا اوس ګورئ 9 او خان احمد ګورئ دا روټیټ کوم نو زما کومه ډیټا چې ده هغه ما سره سیف پاتې کېږي دا ګورئ زه بل دغه لیکم بل ټیکس لیکم سپوز راځم ته ورته ولیکم چې یو بل نیم لیکم خان علي او هغې نه پس به زه ته موو کړم دلته او زه راځم روټیشن کومه نو 15 او خان علي چې څومره تاسو په دې کار کوئ اوس به دا روټیشن باندې ډیټا لاست کېږي نه دا موږ سره اکټیویټي سیف سټیټ